دا خو میش دا غاز زړه شاعری زو داسې کوشش میوي چې دار وکړي چې کی مدا کړه خطر دې او دې کی مدا سه دا نرم مشرون شاعرون دي کوئی کنا پوي غم چې دا ولې لا صبر دېشي چې په مينار تا ګوره جی بسم اللہ الرحمن الرحیم سلامی نے کی ہیلے اخترامات میں عمان ای زکم رند ورد وزیرستان سوال نتو سر مخاطب یا امیر سر ایو دا سی نمتو سندر غڑا رو غلا دا چی دد شمالی وزیرستان سر تعلق تا در بخیل کری سر او دای پر انڈونیشیا شد دای اخپل چکیم پند دا حادی آگاوی دا سر امیر خبر ہے وکی دای مشتا تفصیلی خبر ہے وکی اوال بطول نامخ شد سر سریما شد وکی جیم سر اسلام علیکم وعلیکم سلام سریما شد بریرا جیم صاحب تو چې کیم او پن شری کړه دا د کیم نه شری کړه دی ودی سان شری کړه کاتو بغار شری کړه دا او چې ته لکه کیم سټوډیو ته تو په انډونیشیا ته کاتو پاکستان شول شکیم ته تفصیلی خبر خپل پن په ور لته بالکل کم باندې زه خپل داسې شو کې ډیر مخشه نه کوم پس دا درې سال ورکو لا شي چې داسې مې غا بندې روغلی خو سټوډیو خو میش دلته پېښور شي وي پېښور شي زیات د چارکی ا ای غا نه تو چې دا ویډیو ته غاوی او یاري کیم شو سټینګ یاري کی لکه تو چې کیم دا غس چکیم غاویا لکه دا ته خپل لیکه کاته ته بل سیک لیکه دا منه دا خو میش دا غ زړه شاعری زو داسې کوشش میوي چې دا روخلی چکیم دا کله خطر دې او دې کیم دا سې دا اندر مشرون شاعرون دي دې غ اکثر سو بیا خپل بنیادی تعلیم په حواله سره کاته پښتنه کوي ته بنیادی تعلیم دې کیم نه شریک کړه زګړه دې کیم نه شریک کړه او کیم دې دې منه کومه تعلیم خو میدان کړه نه دا خپل غ خو دولته په میرم شاشه کړای دا اے خدا پن په غشا لښ ډېر سمز دکړی دي نه دا بس زون سره شاو کو دی واجه نه مز دکړی دي کازه دا پته نه او کچه تو چې کیم اپن شری کړه دا خلیص په انډونیشیا شي کدا نه مرکه ویزټ نه تو سره وکړه نه کومه ویزټ غا خو کوم ولې چې میش خپل کاروبار یا دا بزنس کو لیول بندا کی مې مې دا بس غا شو ماډلینګ او دا غا خبر سره کی شاو کې ور سره ستی دا خپل د قبایلی سیمه د خپل وزیرستان د قبایل د پورا تو دا دیسو دا سیستم را کړه چې په دې اختر شې سدې د پورا انجوای کې کوم نه داس مو کې داسې وړي کای مړي کای پروګرام ملګری ملګری سره ټیل شي داسې خوشي سره جوړا کی اے کچیر داس مو کې چې میډ ملګری د پورا میډ اور دین کې د پورا داسې سرس کې غا کې انجویمنت وکې چې مطلب دې اور وي کوم نه خبره خو د سعید خو سې انجویمنت یا داسې دا چې په سبند شي خو داسې په داغه مقابند غو نشي خو ان شاء الله کوشش به کی چې به داسې غا جوړا وي غا دې اے وزیرستان دے خلک دے پورا کدے خدای خوش ہوا انی شکر وزیرستان سوڑے دا مندر جیم زوڑے میش مل گرائی دا او دے پورا لکدے وزیرستان یو ٹیلنٹ تا او پو انٹرنیشنل میڈیا بندر سی دے پورا میش چکیم رحمت اللہ در بخیل دا دی مشکل دی ول دا غی چکیم زڑے سندری دی اٹول مو بارو بار کڑی دیو دا غی ریمیکس کڑائی دا بیا او میش کوشش کی چې وزیرستان نیم را کیم زړه شهروم دی چې هغه اوز اس ورک شو دا خدای دې نکو ورک هغه میش کوشش کی چې بیا د بو اوز باندې بیا میش واپس ریمیک ځان ورولي اور برګ سترګې دې زاله می غړ ولاینا دا بډرا خو چې وطن دې کولې دلاینا اول ټول ملګری ته اختر مبارکي ورکوم چې سونه تاسو ټیم دا زه ډیر خوشاله یم تاسو د وزیرستان ته راغلی د وزیرستان خلک سره تاسو ملاو شوې ماشاالله ډیر خواني وکړو او دا خلک تاسو ویني کنا ارے مختلف مختلف زین رغلی دی دا دا وڑ وزیر پپی وزیر منارجا مشوی دی عید انجو کوي کنا عید خوشی ها کوي دی